السلام عليكم ملك الروح ظهر الشاي من انت اسر يوري كي غني بلاك شوركم موسم دير بني دار موسم دي او باران موسم دي چون گرمي شي وري رضي اتا باران نو شو لغي سر موسم خشو تمپريچر برابر شو د خير سر تاس ز خي مدان زار خي ما دي رمضان کي در خست تند تند هوا لغي دير مزه دار موسم دي وريز ده او باران روان دي ان شاء الله تعالی کا خیر نو ډیر خسته یا هوا لګي ریفریشمنت ماحول لګي مې درا ستا سره بچ نه یو شارټ ونه کې لګ جوړ کم تاسو به وخی ما او ډیر مزه کې ډیر ریلیکسیبل موسم دی تاسو کا دی شي دندا سے موسم دی چې لکه د چکر موسم چې د تلاشي سره چکرو لګي انجوي کی او نو ډیر ریفریشمنت پوشي هلکا هلکا باران وریږي یا خسته مزیدار هوا لگی دا خیر سره.